رقیب راغله د زما او د هغه پمنس کې لکه چې وی د چا پسترګو کې از غه پمنس کې هغه ویل الله د ملک ماوي بیا وایا زمیر مرګ دی الله در کې د کعبه پمنس کې د زمیر خان زمیر په دغه شیرونو هم غله بلنه ورکوما او تاسو د ټولو انتظار ختم شو زمیر خان زمیر صاحب माशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अवल खो आजी से अब्ता द बचंगी द क्वेश्चन डेर डेर मुबारकी ब्याता सुम डेर इंतजार को गम को जियो यो कस पतलो पसरो तुम से भूले रखते अडेर ग्रानकारी और आजी से अब्ता वो टपड़ डाले जिस तारे दस्तर को इशारा भी कद चढ़ो पसुकुलार वीरावर शमा दो शेर चिस्तम अरमान जदी अरमान नयमा तब मा ग्रान जपता ग्रान नयमा एक बमियो सहत जड़न उजे पयो मजब मुसलमान नयमा कबमियो सहत जड़न उजे पयो मजब मुसलमान नयमो फेसबुक की दवर दे तालीम ये जय तवर सो परुन चामड़ी तली कली उचे मजे दे वकड़े फेसबुक की दवर दे तालीम ये जय तवर सो परुन चामड़ी तली कली उचे मजे दे वकड़े हागत रोड पे एक्सीडेंट के वो पाचे हुए कारी दलते ओबल जालिम लिकली उचे नखरे दे वकड़े चे जमुंग पवतन के दास हाल ने कली वाला साबंद कसा वाला और पिंज सवरा वाला जमुंग पवतन के दास हाल ने कली वाला साबंद कसा वाला और पिंज सवरा वाला आज से अब तखासुसी द मुसाफर है यो सो शेर डाले चिदबल वतन द इंतजार द खुदा वसाता द मुसाफर द आजार द खुदा वसाता او کده چا مور مړوی الله دی جنتونه ورکی یا مور زما د زړه د پاره دی خدای وساتا بچیا نوم د وېزه ما خپل خپل سبق پوره کا بچیا دلته کې لکار دی خدای وساتا او دغه ته پان کاغذ خود زوانه دشمن دی مړه دغه شین خامار دی خدای وساتا دغه ته پان کاغذ خود زوانه دشمن دی مړه دغه شین خامار دی خدای وساتا کلونه پرېدا وکلونه خو ځواني غر کوي الته له یو اختر د ساره د خدای وساته کلونه پرېدا کلونه خو ځواني غر کوي الته له یو اختر د ساره د خدای وساته زمیر زړه مې د یو زړه سره یو وخت شریکو نور د شریکې د روزګار دی خدای وساته چې ابتدای په مولیانو باندې وکا په هوټل کې شرابونه خرڅوا خدرن گنا دو خی پیسے پکی دی دا تور سر وجودو نہ خرسوا خدرن گنا دا خی پیسے پکی دی دا تور سر وجودو نہ خرسوا اے شاعرا ک بیمار شو او غریب وی بیمارے لدی شیرو نہ خرسوا اے شاعرا ک بیمار شو او غریب وی بیمارے لدی شیرو نہ خرسوا پختونخوا دا نور روزگار پکی خراب دے پختونخوا دا کپنو نہ خرسوا پختونخوا دا نور روزگار پکې خراب دی پختونخوا دا کپنونه خرڅو چې تاونه به مټول د خپل جانان در نو باسم خدای شترې چې زور د هر ارمان در نو باسم او دا ماته چې د سرو شوندو د پاسه رقیب شوی دی کچر ته پلاس راغلی نو پیزوان در نو باسم یا زړه یا لیونی شي څه په ګډو وړو سره یو یار نه دی ورکوم دا پیریان در نو باسم او رقیبا په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیب خو کګیر مې کړی نوکان در نو باسم رقیبا په جانان باندې مې دومره پروا نشته رقیب خو کګیر مې کړی نوکان در نو باسم چې یادونه به مې خیال لرا وستل چې کله مړوا د مور د خپو تلی مې خپل ول چې کله مړوا یادونه یادونه به مې خیال لرا وستل چې کله مړوا د مور د خپو تلی مې خپل ول چې کله مړوا غربت دومره سیواو چې کپن ل پیسې نه وې دا هر څه مې پزړه باندې لیکل چې کله مړوا تربورا خوا دې یخ شو تربورا په قلار شوې تربورا ما جړل او تا خندل چې کله مړوا والله په زندګۍ کې مې په هیڅ شي پروا نه وا والله خپل ارمانونه مې وجل چې کله مړوا یو زوم یو مې کور و یو مې مور و یو مې خور و زمانه زما خور سیوا جړل چې کله مړوا زميرا چې مور مړ شو کې پیت مې داسې جوړ شو تا غونه به مې لاس لور کول چې کلم لوا د مور د خپو تلې مخ کول اول چې کلم لوا یادونه به مې خیال لرا وستل چې کلم لوا